Assalamu alaikum, Ramar Uno Day Manor Shata Sagure Samaji. Later, Gimunachik Huti, Sabika Nazim, Tariq Akhmanchir, Tensal Nashu, Pokhtana Maduru, Lakam Halat Jinan Pamardan Kire, Patula Dunya Kire, the coronavirus, Lari Barak Vadim Tapusunaku, Namu Salo Sayyid Samaji Salo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, bacha Tariq Khan, Danin Sabah, the Kamhail, the Kinsul, the Hali, the coronavirus, Mutalik Tasu Sarai. Yerji, bacha se Kulitapus, Humde, or Grand Tapusumde. Bacha se, your Mushkilatrala, your Wabarala, Zamud Musalmanano, Upadebani, Allah Rabulizatna, Wachtil, the Chokhde Park, the Wabahat Maki. او دا مسئلہ ختم شي او زر تر زر زکه ختم شي چې بچا سی عبدالتا ډیر غریبواله ډیر غریبانان خلق دي خلق پاکه کشه طرف روان دي او دغه داسې صورتحال دی غیر یقیني صورتحال دی چې لکه خلق او دا کوم خاص کر زمو پښتنو چې لکه د پاکه کشه طرف ته دا غریب خلق مجبور شو بچو ته نار دي دغه دی او د حکومت ترپا صرف د لاکډاون چې دینو یو بورپور دغه چې وای لاکډاون دی وشو دکانونه دیم بند شي او بای چابړې دیم نی او بای مزدور دیم کو ار سړی دی دنه شي چې وبانه بچي کریکټ دی هغه خو بچا صاحب شهید حکومت ډیفنس کوي د عوام د صحت او دغه چې آیا دی بیمار نشي دا سیس خور نشي خو چې آیا دا کوم مایوس کن حالات دی او یا د ګورنمنت د سیکټر نه داسې د حکومت په نظر د نه راتلو په وجه چې نه راځي جی د حکومت مخکې که د مردان کې سیلاب راغلی دی نو خلک کشتو کې ګرځېدلی دی په دې علاقو کې امدادي پیکیجونه او یو څه بل څه تقسیم کړي دي اوسه پورې زموږ چکوتي ته زموږ خو دور ختم شوی دی خو بیا هم زه به دا ووایم چې بچا صاحب څوک لا مونږ نه دي لیدلی چې راغلي چکوتي کې څه چاله ورکړي او یا یو پیکیج د حکومت ته طرفه یا داسې یو دغه راغلي ځکه چې د دې لس دولس ورځې برابر شوې نو دا خلک ماران نه دی چې په خوره به پای د خلکو بچی دي خلک خپلو بچو ته ګوري ځان ته ګوري هغوی په دې شته ژوندون تنګیږي دا بیماري او دا وبا خو جي د الله طرفه به وي او یو مشکلات رالل جي حکومت به د دې څه دباب کوي ټیک ته دا د حکومت سره روان دي خلک منیم خبره خلک ناستې کور کې روزګارونه بند دي خو بچا صاحب د حکومت د لاکډاون په وجه خلک پاکه کشه طرف ته روان دی په دې کوڅو کې په دې چاپیرچل کې موږ وینو دا غریب آبادي ده واړه واړه کورونه دي واړه واړه خلک پکې اوسي دا معاشره موږ ټول پې آباد یو چې دا خلک خلقت ته الله په دې معاشره کې لګیا دی او دا زموږ د قوم د ترقی او د دې د سبب او د دې د سترګل زموږ د پاره هغه دی نو دې خوا چې اوس موږ ګورو او دا خلک د لوګې نه تړکیږي د دې بچو ته څه نه ملاویږي دی نه نارو تیریږي په خلکو مالې جړه راځي بچا صاحب لکه دا څنګه حالات چې نو خدای دې رحم وکړي چې خو د حکومت ته طرفه به زه دا ووایم چې دې ته دا سوچ پکار دی چې کم سے کم د ډیلي ویجز کم مزدوران دي کم دلته غریب خلک دي زما ګورنمنټ ته دا سوال دی ډی سي صاحب ته د مردان چارواکو ته د مردان مشرانو ته چې آیا راشه تاسو وګورئ تاسو دې کوڅو کې مونږ ګرځو مونږ دې خلک تاسو ته ښایو مونږ دې خلکو بچی نار دي دلته خلک د بیمارۍ سکه د لوګې نه خلک خرابیږي خو د دې دون هم داسې څه وس نه کیږي یا د حکومت او زموږ چې دي یو دړی دړی وړه پرې لس دولس ورځې لاکډاون تیر شو یا نو څونه ورځې را روان دي چې په دې کې د دې خلکو کور کې په پیټه کې اوړه ختم شو بچو ته رزق ختم شو نو والله خیر الرازقین رزق خو الله پاک تقسیم کړی دی هر چا لی ورکوي خو چې د لاکډاون فیصله پکې منځ کې راغله نو دې غریبانو له خوا الله پاک رزق ورکو خو لکه هغه دې سره ګډوډ شو نو ډېر افسوس مقام دی چې ډېر د خفګان خبره ده ناظم صاحب یو خو کرونا وایرس نه خلک پریشان دي بل خوا د غلو چې کوم په نهه سوه او څلوېښت روپۍ موجې وه اگر ایک دم دو رسو دو رسو تو روپو دو رسے رہا مردانہ ٹڈی دران چکم دی
اگی داره تیک کمو که جدا سے نور شدون چیزی آگی ہم حالان کی تیل پینزلہ سوپے آگان شو پکای جدی دی دنو سوچالیس نے اتنیم سو تلو سینو دی آگی نا برا خوش دی بارا کتا سو آئی یر جی زبا جی دوے ما چی دا اسانے کم ڈانچا یا دا حکومت کم زمون روان دی نومو خوالا خلق یو والا خلق مگلی شیم زر بچا سے مگلیم شیزر وحلیم شیزر خاموش کئیم خلق خو زبا دا اللہ پیدا کریو او اللہ با موجنی او پا دی توکل بدا خبرو کما چی دی وقت کی مونتا دا نخ کری چی حکومت چتا زمون پا کی پی کی حکومت تی او غد دی عوام دی او دی عوامی نمائندگان ناستی او دی دا پارا با دی دا لوگی یا دی دا بچو یا دی دا دغا با یا سوچو کی نو ما تا خودی دا سی نخ کری تک تا پرزور کمیشنر سے بم گرزی زی پزی بازارونو خو ٹک شو بند شو ڈیلی ویجز خلق چی دین آغا غریبانان بس اس دیو سورو زی خو خلقو کرا بس آغاش تر رزق ختم شو او باقی بلکل ہو کا سما دی خاموشی دا دی اہلکار دا دی زمون دا دی وطن مشران زمون مشران سو کم بلکل لا میدان تا ندر را کشوی چراشی و پا دی خلقو کیو گرزی چاہے بای تاسو لسپا کار دی دا یو سورۃ لاک ڈاؤن دی مونتا سره سکول شو آیا حکومت زکات په کم چپټر کې ورکای آیا سنگه ورکای آیا زمو نور چ دینو مون د مخلوق سره بدی سکای غریبان لستنه ته ارشی نی پکیونه ته ارشی نی ته ارشی وی یره جی زمو نه خو چم تاسو نه کړي خوله نه په بلا خوله چا تاسو نه کړي نه چا لیست دغه کړي دی خو اپنی مدد آپ کے تحت داخلك لگیا دی کچا کر غنم شتا نو خلق گاونڈیانو سر غنم ویشی لگیا دی ورکی کچا کر روچ پرتی دی نو خپل گاونڈیانو لپا لپا کی پا جولے کی سلی گی رالی گی پدا غیبان داخلك روان دی خوزای ما لاؤسا پوری زمون نخو جی پا بلدیاتو که نزمون گا پا تیر داغا کی یا نزمون خپل ای ڈی سی یا نمون خپل لوکل گورنمنٹ یا اس قسم لا دا ویلیج کونسل پا ستا بانی چی دی اس قسم لا ایکٹیویٹیز ندی را غلی مخیتا نو دا خو جی زو دا ہوئے مچے کرونا نه خود خدای پاک مون ټول خلاص کی مون ټول ته خدای پاک بچ کی او زمون وطن ته خدای پاک بچ کی او د بیماران ته خدای پاک خ کی خو کم سے کم د خلکو په ذهن کې چې کم د حکومت هغه تصور پروتو او هغه دی خلکو داسې اولی د لکه چې دا اوس څنګه روانه ده نو بچا صاحب دا در روان کل در روان نسل لپاره چې دین د دی یو احساس کمتری دی په هغه کې پریوزی په ذهن کې پریوزی نو چې دا احساس کم تر شو داخله کو نو په دې به بیا ناظمان سنگ راشي یا به دا نظام سنگو چلیږي یا به مثال داخله په سکون امن بدل ته سنگ قائم شي یا آیا دا د ډېر لری لری پورې بچا صاحب د دې دور د ډېر ډېر دور رسته پورې د دې نتایج غلط تو والے دي مخه ته مونږ د دې په بازار کې ګورو ډېر خلک ماس نه چې یبي ته څه احتیاط د تدابیر ورکې دي یار جی ز خپل ځان حفاظت خو ضروری دی او ماسک چول یا د صفای خیال ساتل صفای نیم ایمان دی زمو پیغمبر خدا صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک ته فرمایلی دی چې صفای نیم ایمان دی نو چې چا صفای اختیار کړه او ځان دی وخت کې د دې وبانا بچ کو او ماسک استعمال کو او لاسونه په صابون وینځل خپل وړو د صفای طرف ته خیال وکړو نو دا خو بچا صاحب زوی ما تاسو ډېر خپل سوال مو کو بچا صاحب خلک د لوګې نه لیونی روان دي ځان نه نه خبر چې زه ماسک چوم کنه زه به ژوندې سنگ مثال کور کې بچی وګی دي یو سړی بچ کور کې دلی ویجز مزدور کر رزق ختم شي نو هغه چې بازار ته ځي نو هغه په ماسک بچا صاحب سپوي دي هغه په ځان سپوي دي هغه په بل سپوي دي هغه په اگر خوب بچا صاحب زوی ما پروانه کی چرتا سو وخی غریب را پریو بزی دل مصیبت و پسات کے خلق جیوی وقتا دے خدای در رحم کی ساتھو ناظرین سے خبر ہو رہے دے صورتحال دیر غیر یقینی دے یو خواہ کرونا وائرس دے بل خواہ دوڑو گرانوارے دے دسوبے چارواکو تپکار دے چدے غریبانانو دا حال تپوسو کی دا پیک بنا دی بانی تقسیم کی تاسو بولی دل ہر جائے کے آٹا ڈیلر سے کم دے ٹولا سے گران کری ری پوڑے گران کری ری انوشا دور کے اجازت اللہ پامان